جی ګران کوتونکو یو ځل بیا هرکلی ډاکټر صاحب د امیش خلیل صاحب یو ډیر لوی خدمت تا دی چې هغه د کلاسیکی دیوانونو زمونږ د کلاسیکی لیکونکو یو امین دی یو داسې امین دی چې هغه ولسی امانت یې هماغسې ولس ته سپارلی دی او هغې نه لګیا دی وروستو خلک رڼا اخلي هغه دیوانونه بیا نورو خلکو خپلو مقدمو سره چاپ کړ په هغې د همیش صاحب هغه مقدمې چې وې نو تاسو به په هغې هم لږه خبره وکړئ دغه دیوانونه څه به تاسو ته خامخا یادي خو شمېره خو یې تقریبا دولس ده د هغې نه علاوه هم کوم کتابونه دي چې هغه د همیش صاحب دریافت دی او په لومړي ځل پښتو کې پښتو ادب کې دا د هغې یوه بخښنه ده چې شوې ده بلکل شهاب صاحب د هغې چې کوم د کلاسیک دیوانونو خبره تاسو کوئ دا ډېره ځانګړې حواله ده او بالکل دای شارم ستاسو ډیره سمه ده چې ځینې دیوانونه انکشاف دي یعنی د همیش خلیل صاحب د دریافت او چاپ نه مخکې د هغه دیوان نوم نشان نو بلکې ځینې خو داسې دي چې د هغه دیوان د شاعر نوم په تذکرو کې هم نه و په تاریخ کې هم نه و هیچرته نه و همیش خلیل صاحب نه صرف نوم دریافت کوي بلکې د هغه دیوان هم دریافت کوي د هغه دیوان سره د هغه د ژوند حال هم لیکي معلومات هم لیکي په فن هم تبصره کوي نو سړی حیران شي یعنی تاسو وګورئ د بېدلش نغري نوم نشان چرته نو همیش خلیل صاحب پوره دیوان چاپ کوي د حسین نوم نشان چرته نو همیش خلیل صاحب پوره دیوان چاپ کوي دغه شان رحمت دایوی دیوان نو چاپ دغه شان د سعید دیوان نو چاپ بل ډېر دیوانونه چې هغه انکشافات دي په لومړي ځل همیش صاحب د پښتو ادبي نړۍ ته ورکړي خو دې نه علاوه چې تاسو انکشافاتو نه راتېر شي ځینې نورو دیوانونو ته نو د هغه دیوانونو په چاپ تدوین ترتیب کې چې همیش صاحب کومه خواري کړې ده هغې سره کومې مقدمې لیکلي دي کومې حاشیې لیکلي دي کوم وضاحتونه لیکلي سړی حیران شي یعنې حیران په دې شي چې د بېدلش نغري دیوان په اووه پنځوسم کې چاپ دی د سرکاري ریکارډ مطابق د همیش خلیل صاحب عمر دی اووه ویشت کاله نو په اووه ویشت کاله کې د یو کلاسیکي دیوان پیدا کول په هغې مقدمه لیکل د هغه د عمر تعین کول د هغه په دور تبصره کول د هغه تاریخي واقعیاتو باندې ځان پوهول د اووه ویشتو کالو زلمی دا څیزونه چېرته کولی شي تاسو د بېدل د دیوان مقدمه وګورئ په اته پنځوسم کې د میرزا دیوان چاپ شوی دی میرزا خان انصاري تاسو چې د هغې مقدمه وګورئ او همیش خلیل صاحب په تصوف وحدت الوجود وحدت الشهود په روحاني تحریک د هغه دور په رجحاناتو کم بحث کړی دی طویله مقدمه ده سړی حیران شي چې د اته ویشت کالو زلمی هلک هغه چېرته شعرونه میرونه لیکي که نه په اته ویشت کالو عمر کې زیات نه زیات به افسانې لیکي دا مقدمې چېرته کولی شي ښه بیا د دغې سره سره تاسو ګورئ چې د ده مقدمو مزاج ته وګورئ کله چې د میرزا په دیوان مقدمه لیکي نو د هغه روحانیت او تصوف او د نظریات او د فلسفیانه مباحثو هغه ډکشن د ده په مقدمه کې ښکاري کله چې د کاظم خان شهدا دیوان چاپ کوي نو شهدا خو یو بل ځانګړی حیثیت لرونکی شاعر دی د خپل اسلوب شاعر دی او سب باکماله شاعر دی د شهدا په دیوان د همیش خلیل صاحب مقدمه بیا د شهدا د مزاج ترجمانی کوي چې تاسو د هغې هغه مقدمې هغه الفاظ وګورئ هغه رنګیني وګورئ د شهدا په شاعرۍ هغه تبصره په کوم ډکشن کې کړې ده سړی حیران شي دغه شان بیا د همیش خلیل صاحب چې دا نور څومره دیوانونه د هر یو مقدمه د هر یو هغه وضاحتونه د اشرف خان هجري په دیوان اشرف خان هجري په دیوان وګورئ د عبدالقادر خان خپل دیوان همیش خلیل صاحب چاپ کړی دی چونکې زه په دیوانونو کې ډېر تفصیل ته تللی نه شم وخت موږ سره دومره نشته خو دا د همیش خلیل صاحب کمال دی چې څه دیوانونه دریافت په لومړي ځل او دې سره به زه دا هم اضافه وکړم چې د دې دیوانونو نه مخکې ځینې د شاعرانو نوم او پیژندګلو هغوی په ورکه خزانه کې دریافت کړي ورکه خزانه د دې دیوانونو نه مخکې چاپ کتاب و نو هلته ځینې داسې شاعران پیدا کړي چې پښتو ادبي تاریخ پښتو ادبي نړۍ اړو پیژندل نه نوم سره آشنا نو ورکه خزانه کې پړو هغه نه پسم په چای سي اضافه نه هغه نه پسم په چای اضافه کوم هغه ځای باندې ولاړ دي کوم هغه ځای باندې ولاړ دي نو همیش خلیل صاحب سو کو چې ورکه خزانه کې مدر یافتونو کو بیا راغلو په دیوانونو کې مدر یافتونو کو پړو می ځلین کې شفاتو کو دا زستا ز په نوټس کې یو خبر راولم دا چې کوم خبره زیاته کیږي کنه چې همیش خلیل د پښتو ادب کولم بسته دا پړو می ځل ما ویلی
او ما په خپل کتاب کې ویلي زما کتاب په اووه پنځوس اووه نوي کې چاپ دی همیش خلیل ژوندو فن او هم په دې وجه مې ویلي دي چې دریافتونه په ورکه خزانه کې په دیوانونو کې او په ځینو نورو ځایونو کې ډېره ښه خبره. نو که صرف د دیوان خبره وي نو د پښتو په پوره تاریخ کې چې د پښتو په کلاسیکي دیوانونو چا هم کار کړی دی زما خیال دی چې د همیش خلیل سیال به پیدا نه شي. دې سره که لږه تاسو دا یو خبره هم وتړو دلته کې تاسو په هغې تبصره وکړئ چې په دې دور کې مونږ د کوم یونیورسټۍ نه ایم فل کوو یا پی ایچ ډی کوو نو د یو دیوان په تدوین باندې هم کولای شو. خلکو کړي دي مونږ استادانو کې لوی لوی خلکو په تدوین باندې پی ایچ ډی کړي دي او همیش خلیل په یوازې ځان دولس دیوانونه ایډیټ کړي دي. بلکل دا مو ډېره ښه خبره وکړه او د هغه دولس واړو مقدمو کې به د هغه پی ایچ ډی د ډیګری والا دیوان ترتیب شوو دیوانونو نه زیات اهم معلومات دي. هغې سره حاشیې هم شته، هغې سره فرهنګ هم شته او دې ته هم غور وکړئ چې هغه دیوانونه د همیش خلیل صاحب د اووه ویشت اته ویشت کاله زلمیتوب د عمر نو دا دولس پی ایچ ډی خو دا شوې. زما خیال دی که د پی ایچ ډی چې څومره علم وي او همیش خلیل صاحب ته پی ایچ ډی ورکول وي نو دولس څه چې سل پی ایچ ډی هم کمې دي ځکه چې د هغې یوازې دیوانونه خو نه دي د هغه چې په خوشحالیاتو کې کم کار دی دغې ته لږ اشاره وکړئ چې په خوشحالیاتو کې د همیش صاحب کار څه دی او د هغه دریافتونه خوشحالیاتو کې څه دي. خوشحالیاتو کې چې دا کمې نامې دي د خوشحال بابا په دې کې څه نامې داسې دي چې د همیش صاحب نه مخکې چاپ وي او څه نامې داسې دي چې نوې چاپ. همیش خلیل صاحب دا زیاتې نامې همیش خلیل صاحب چاپ کړي او ځینې نور هم چاپ کړي یعنی طب نامه همیش صاحب هم چاپ کړی ده، تقویم صاحب هم د پښتو اکیډمۍ لپاره چاپ کړی ده، مقدمې پې لیکلې ده، سوغات نامه همیش خلیل صاحب هم چاپ کړی ده او پښتو اکیډمۍ هم چاپ کړی ده، دغه شان فراق نامه همیش خلیل صاحب هم چاپ کړی ده او افغانستان کې هم چاپ شوی ده، غالبا چې رشتین صاحب پرې کار کړی دی. دلته زمونږ د پېښور د جایبګر محتمیم وو، د هغوی نوم زه را یادوم، هغوی هم چاپ کړې ده، نو فراق نامه هم چاپ کړې ده. خو زه دا نامې ټولې تسلسل سره یادوم. نامې حق چې دی دا د همیش خلیل صاحب دریافت دی، دا هیچا بل چا نه دی چاپ کړی. دا د میا طارق شاه کاکا خیل نه کلمې نسخه همیش خلیل صاحب ته په لاس راغله او دوی چاپ کړو. دا د خوشحال بابا یو وړوکی کتاب دی چې هغه مخکې هیچا نه دی چاپ کړی. دغه شان چې د اخلاق نامه د کتاب دی نو دا همیش خلیل صاحب چاپ کړی دی چې په دې یو تناظم جوړه وه. کلندر مومن صاحب پرې څه مقاله لیکلې وه چې دا د خوشحال کتاب نه دی او همیش خلیل اسې خوشحال پورې منسوب کړی. بیا د هغې په جواب کې غازی سیال مقاله ولیکله، نور هم ولیکله، اوکاب خټک هم دې بحث کې برخه واخیسته. خو دغه اخلاق نامه چې وه دا د همیش خلیل صاحب په دې نامو کې، د خوشحال بابا په دې نامو کې یو بل اهم یو خدمت یو کار و. نو په خوشحالیاتو کې خو تاسو وګورئ چې دا څومره نامې دي، دې سره مقدمې وګورئ، دا وګورئ چې همیش خلیل چاپ کړی دی او څنګه مقدمې لیکلې ده، یو بل محقق چاپ کړی دی هغه څنګه مقدمې لیکلې ده. ګورئ مونږ ته پته ده چې تقویم صاحب ډېر عالم فاضل سره، خو تاسو که طب نامه باندې د تقویم صاحب مقدمه راواخلئ او د همیش خلیل صاحب مقدمه راواخلئ نو سوال پیدا کیږي چې هغه ټولو سیزونو احاطه د همیش خلیل صاحب غوندې تقویم صاحب کړي. ډېره مختصره مقدمه لیکلې سره د دومره علم باوجود خو همیش خلیل صاحب خواري کړې ده. دغه شان چې دا نورې څومره نامې دي، تاسو په فراقنامه راواخلئ مقدمه او د افغانستان راواخلئ فراقنامه، دغه شان دغه چې دی اخلاقنامه چې دی. نو زما مقصد دا دی چې د خوشحالیاتو کې نه صرف همیش خلیل صاحب کار ډېر زیات کړی دی، بلکې هغې سره چې یو یو کتاب سره کومه مقدمه لیکلې ده نو په خوشحال د تحقیق ډېر تفصیلات چې دی هغه همیش صاحب په خپل د تحقیق کې مخې ته راوړي. د همیش صاحب یو ډېره لویه بخښنه د دغه کلاسیکي ادب تر څنګ په جدید ادب کې هم ده، لکه هغه په خپلو همسرو باندې هم کتابونه لیکلي دي، ځینې تالیفات دي، ځینې تبازات دي. په نصر صاحب باندې چې وفات شو نو معلومات دوی را جمع که، کتاب یې ولیکلو. دغسې د عبدالمالک فدا د دیوان تدوین هم دوی کړی دی، د غره ګلونه د فضل احمد غر صاحب دغه کتاب دی، داسې په کامل صاحب بل بل. نو د دغه کتابونو په حواله باندې هم که لږ خبرې وکړي. ورسره د شهرا افاق تذکره چې کومه د پښتانه لیکوال درې جلده دا هم لږه نظر کې وساتئ نو چې زمونږ کتونکو ته د دې ماډرن ایرا پته هم ولګي چې همیش صاحب څومره خدمات دي دې کې. دا هم ډېره اهمه پوښتنه ده. دلته به زه شروع دې نه وکړم
چې په کلاسیکی ادب کې هغه تذکره ولیکله ورکه خزانه دوه ټوکه، نو په کلاسیک کې چې څومره ممکنه شاعران مواد په لاس ورتلل، همیش صاحب چې په هغې کې پخپله ډېر انکشافات دي، په پړومبي ځل متعارف شوي دي، کلاسیک هلته کور کړو. بیا د هغه تذکرې سره د کلاسیکي شاعرانو دیوانونه چې یو شمېر مونږ پرې بحث وکړو، په هغې تحقیق او مقدمې هغه یې د کلاسیک یو بل حق ادا کړو. دغه شان ورسره دی په جدید ادب کې لګیا وو. په جدید ادب کې د انداز هم هغسې وو، د تذکرې په شکل پښتانه لیکوالو لیکلو هلته ورکه خزانه. پښتانه لیکوال په لومړي ځل په 58 کې چاپ شو، بالکل، بیا په 60 کې چاپ شو، بیا د هغې نه پسته درې څلور ځل چاپ شو، هغه یو جلد د پښتانه لیکوال. د هغې نه پسته د پښتانه لیکوال لړۍ راونښته، څلورو جلدو ته خبره لاړه، دویم جلد هم چاپ شو، دریم جلد هم چاپ شو، څلور جلد هم چاپ شو. یعنې تر دې دوره پورې، تر موږ پورې موږ نه هم رستو، چې څومره د دې دور خلک دي همیش خلیل صاحب په هغې هم په پښتانه لیکوال کې لیکلو کو، نو دا تذکره وه. خو ورسره د دې دور په شخصیاتو هغه وخت په وخت بحثونه کړي. اوس شیر احمد خلیل صاحب یو کتاب چاپ کړو، سپیزلی، سپین سپیزلی، په هغې کې هغه مقالې دي چې همیش خلیل صاحب په خپلو هم اثرو لیکلي. خپلو هم اثرو مطلب دی چې په سمندر خان سمندر، په کامل صاحب، په ایوب صاحب روچ نور څومره دغه هم اثر دي. نو د دې مطلب دا دی چې د پښتانه لیکوال نه علاوه ځان لپې بحثونه کتابونه. خو تاسو د نثر صاحب په هکله کتاب ته هم اشاره وکړه، او د ځینې نور هم شته، خو دغه مقالې چې کوم دی هغه په خپلو زیاتو هم اثرو تر یونس خلیل صاحب پورې، بلکې تر تاسو پورې، تاسو په یو غزل، بلکې تر ما پورې، بالکل په ما باندې په هغه کتاب کې اخیری مقاله په ما ده. نو په ما باندې څو لیکونه کړي دي پښتانه لیکوال کې، یو ځای بل ځای کړي، خو دغه زما د یو غزل جاج اخیستم. نو په جدید ادب کې د هغه د همیش خلیل صاحب لکه د کنټریبیوشن چې دی تر ننه پورې روان دی، یو د پښتانه لیکوال په شکل کې، یو د مضامینو مقالو په شکل کې، او ورسره د نو شاعرانو ادیبانو د حوصله افزایۍ په شکل کې. تاسو ته پته ده چې هغه یو ډېره حلقه لري، شاګردان لري، هغه بلا تربیت کړې ده، بلا خلکو چې زه هم پکې شامل یم، او د هغه په وجه بلا خلک داسې ادب ته راغلي دي چې اوس کتابونه لیکي، خدمات کوي، منډې ترړې وایي. نو جدید ادب کې هم د همیش صاحب ډېر لوی کنټریبیوشن دی. ډېره مننه ګرانو کتونکو، مونږ د همیش صاحب د خدماتو په حواله باندې نورې خبرې اترې هم کوو. مونږ سره اوسئ یو وقفه.